یا پریگ دا نور غمونه د دنیا تا اے راشه ذکر کړه شروع د پاک الله تا نو تل ژوند دې بت پدې دنیا کې نه یا پاس پر بس یو رزی دو قبات یا کامیابی کدی پکار د دو جہان وی اے شراوان پخکلی دین د مصطفیٰ تا نو گور قبر د تیارو نیو تیارا دا اے مومنا دا عمل یو سرنات یا دا دنیا پا مال دولت تکبر ماکڑا ایشی او رضا بطور خاورو کی فناتا نو پا دنیا کے چیزان بچ کڑے لگناتا اے خلیلا زی جنت تپخنداتا